السلام علیکم جی عمران باچا یم پکس انسټیټیوټ والا څنګه له ټیک ټاک خیر خیریت دی ډېر ټایم شو تاسو نه لیدلې نه ما لیدلې دغه د اتلس میاشتې چې دی پینډیمک وچلېده او په دې کې کله تعلیمي ادارې خیر زیاتې بندې اوس دا دې بیا بندې شي موږ د ډېر سټوډنټس دا سجیشن هم راکړو چې اداره کولاو کې خو زموږ شک دا و چې دا به بیا بندېږي نو بیا کنفیوژن چې اوس وکړو بلکې ستاسو پکې کالز هم بیا راتلل چې یاره سر دا به څنګه چل کېږي یا لیکچر سره به څه کوو مونږ فاینلي خپلو کې کېناستو ډیسایډ مو دا کړه چې یاره داسې کار به کوو چې مونږ به ویډیوز ریکارډ کوو او یوټیوب ته به اپلوډ کوو په هغې کې به تاسو ته هم فایده دا یې چې زه تاسو به کور ناست یې او په ارام به تاسو ته زموږ لیکچر در رسي او یو به پکې بل یو مسله اډرس شي مطلب دا یو مسله به حل شي هغه دا ده چې یاره د فیمیل هم د کلاسز ډیمانډ ډېر زیات به ور وخت دی خو موږ فیمیل چونکې مینج کولی نه شو یا لکه ډېر لږ فیمیل موږ فارغه کړي دي یا زیات مو نه شو مینج کولی زه فیمیل ته به هم کم از کم څه بینیفټس رسي هغې به کور ناست زموږ لیکچر به کتي شي او دا مې یاد ساتئ چې دا نه چې په فرست ټایم باندې چې دی نو زه لکه مونږ لیکچر ریکارډ کوو بلکې 2007 2008 کې هم چې دی مونږ لیکچر ریکارډ کړی وي ها مونږ اپلوډ کړی نه وي خو مونږ ریکارډ کړی وي خیر اوس پته نه چې څه شوي هغه اوټډیټډ شوي هم دي اوس خو څه فایده نشته نو دا یاد ساتئ چې مونږ به اوس ویډیوز ریکارډ کوو ها دا هم دا چې کوم زموږ سټوډنټس دی ته پته ده مونږ خو به ګنټه لیکچر اخیسته وه نو اوس په یوټیوب چونکې ډفرنټ غونډه پلیټفارم دی نو په هغو ګنټه لیکچر نه اخلو بلکې دا کوشش به کوو چې 15 منټه نه والې 10 منټو پورې به زیات مونږ لیکچر ریکارډ کوو او کوشش به کوو چې کوم واړه ټاپکس دی مونږ به هغه کور کوو داسې سلسله به زموږ روانه وي نو واړه ویډیوز به مونږ ریکارډ کوو او دا مې یاد ساتئ چې زه فرنټ ته په دې وجه باندې رالم چې یاره داسې نه ده چې ذهن کې دی چې دا څه دوکه ده یا خدای خبر چې څوک دي څوک نه دي مونږ یو مونږ خپل پکس والے چې کوم اوریجنل کسان یو مونږ هغه یو او مونږ خپل ویډیوز ریکارډ کوو ټیک شو ستاسو لپاره اچھا تاسو به دا کار کوئ چې تاسو مهرباني چې تاسو زموږ چینل چې کوم دی هغه تاسو سبسکرایب کړئ ایږي به فایده ده یا چې تاسو ته بلکې فایده دی چې تاسو به زموږ نوټیفیکیشن راځي چې زموږ کم نوی لیکچر څونه اپلوډ کیږي نو تاسو ته به د هغې نوټیفیکیشن راځي او تاسو به یې کتی شئ مونږ ته به هم ستاسو د سبسکرپشن فایده رسي ټیک ده نو دا مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ ها ویډیوز چې کم دي زموږ لایک لږ ورکړئ یا بل ویډیوز چې دي کمپلیټ ګورئ نو مونږ ته به یې څه فایده را رسي او چې څونه شیر کولی شئ نو شیرینګ کې هم فایده مونږ ته یي نو دا یاد ساتئ سبسکرایب لایک کمپلیټ ویډیو او چې زموږ څونه لیکچر شیر کوئ نو دې کې به مونږ ته بینیفټس ته ډېر را رسي ځکه دې کې به دا کار وي چې یاره که مثال په طور ستاسو اوس لکه دا هم درته زه ووایم چې یاره کمنټس چې دي نو هغه خامخا مونږ ته تاسو راکوئ زموږ چې کوم زاړه سټوډنټس دي ټول مونږ په دې خبره باندې پوه دي چې ای به مونږ له مخکې هم چې دي نو سجیشنز به مې راکول ډسکشن به مونږ کو نو که لیټ سې زموږ څه کمې بیشی یا داسې مسله به نو او مونږ حل کوله نو ستاسو د کمنټس د وجې به چې دی مونږ خپل د څونه میټیریل چې دي نو دا به نور هم بیا کوشش ښه کوو بیا یا ٹھیک ده نو کمنټس چې دی تاسو خامخا مونږ له خپل راکوئ او ما تاسو ته ووایي چې دا خبره مې ته کولی سبسکرپشن کې به یو دا کاري چې لکه مونږ اوس په یوټیوب لایف ټرانسمیشن نشو چلولی لایف ټرانسمیشن مطلب دا دی که مثال په طور تاسو کوېسچنز انسرز دي یا څه مسلې داسې ډسکس کولی یا هغې کې بیا وروستو چې تاسو سبسکرپشن یو خاص نمبر یو خاص تعداد دی چې هغې نه سیوا شي نو زه لایف به هم درته پکې مونږ راتلی شو مونږ به ستاسو کوېسچنز انسرز که څه داسې مسلې نو هغه به مونږ اډرس کولی شو نو بس دا یاد ساتئ فرنټ ته دقه ما تاسو صرف په دې وجه مې وي چې تاسو بیا ما ونه وینئ نه د بیا زما د کتو ضرورت شته یا زموږ لیکچر به ریکارډ کېږي او تاسو ته به راځي نو بس دقه عمر خبرې وي ټیک شو السلام علیکم جی مهرباني